الإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. دا مقدمې څخه راتېرېږو چې د رئیس صاحب ساجد نه ډېره مننه چې موږ خپل ضد ته قصد واخیستلو. زه البته 2 بجې راغلی وم. بهرحال هغه دوستان چې د پښتونخوا د ولایت نه راغلي دي، څوک د بدخشان نه راغلي دي، بعضې دوستان د خوست نه راغلي دي یا پکتیکا نه، او جوزجان احترامات، سلامونه او نیکې هیلې ترو راځو چې هغه څه چې له تاسو سره شریکوو. یوه خبره یادوري ضروري وګڼو چې مشاعره به د دستاربندۍ او د سیاست دواړو نه راوباسو. نو یو چا راته ویل چې زه بیا مړ دې شم په هله چې وګورم یو ځلې شملې کابله د لوی ارمان یوړ هر اوربل شملې دی هغه ژړې اوس نشته خو کابل شملې دی. نارې درته وهمه له کابله که یې اورې تر مور بې کمه نه یې زما ژبې زما خاورې تا ته که سپک ګورمه خاورې نو مغول دې شمه تا ته که سپک ګورمه خاورې نو مغول دې شمه کوڼ دې شم ړوند دې شم ګونګی دې شمه شل دې شمه سترګې به یې وباسو چې څوک دې خط و خان لنګوي څوک چې د دې خاورې پرتم او استقلال لنګوي سترګې به یې وباسو چې څوک یې خط و خان لنګوي څوک چې د دې خاورې پرتم او استقلال لنګوي. د برټانیانو باختریانو مکرمې خاورې زمون کفن او اغوستن یې محترمې خاورې زما د مور په شانتې خاورې اسویلي دې واخلم درته دې وسوځم ایره دې شم لوګي دې واخلم د شمشیرزلو د تورزلو سر ته بیا خیمنې بیا بوره مشې د زمورو سر ته بیا خیمنې. هی اصیل اشراف او پولساتیا غټ پونډیا زویا تر دا غلبیل سرې دې زار شمه ګېډیا زویا لکه د ستوري ځلېدې لکه وده چې مړ وي مړ دې شم مړ داسې د مړ شم لکه ته چې مړ وي. موږ هغه څوک یو چې په سلونو مو ورنګېدو موږ هغه خلک یو چې وجنګېدو داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې جنگ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې سیاست نشته چې موږ به بایللی نه وي داسې جنگ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې سیاست نشته چې موږ به بایللی نه وي. ګواښې د هغه څوک چې کم تر کم په خېټه موړ وي لږ جګړې هغه څوک ویرېږي چې وطن یې جوړ وي. 20 کاله جنگ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره 20 کاله جنگ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره 20 کاله جنگ باید چې وکړو د ډوډۍ لپاره 20 کاله جنگ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره 20 کاله جنگ باید چې وکړو د ډوډۍ لپاره. پرنګ ترې لاړو لو زړه چاو دی ویل بونیر سخت دی یوسفزی صاحب پرنګ ترې لاړو لو زړه چاو دی ویل بونیر سخت دی د ډوډۍ جنگ د ازادۍ تر جنګه ډېر سخت دی. د تیښتې داغ مې د الف په سپاره کې نشته د تیښتې داغ مې د الف په سپاره کې نشته د تاریخ سیال مې بیا د ځمکې په کوره کې نشته که دا ګل شوی نو بیا په تار او ستن ټک وهي خو د غلیم د تیښتې داغ مې پرلمن ټک وهي. بې تعلیمه بې هنره خرشه او پرشه ژوند دا نه دی وخوره وسکه ډک او تش شه ژوند د سر و مال پر دین قربانول دی ژوند د وږو مړول لوڅ پټول دی ژوند ټومبل دی په نیزو کې د ککرې ژوند وهل دی د قانون سره ډغرې ژوند شیرشاه دی ژوند غوري دی ژوند ابدال دی شاه حسین دی شاه اشرف دی ژوند سیدال دی ابا خان دی ملتان خان دی ژوند خوشحال دی رامداد خان عمرا خان دی سید جمال دی اول ګل دی عطا ګل دی ژوند کشمیر دی ژوند منصور برجان سنگین دی ژوند نصیر دی. هغوی
هغوی په خپل او زه په خپل ځان تاوان شوی یم هغوی په خپل او زه په خپل ځان تاوان شوی یم که ما ویلی چې پښتون مسلمان شوی یم البته دا بیتونه شیخ نورالدین هغه ته ډالۍ دي هغوی په خپل او زه په خپل ځان تاوان شوی یم که ما ویلی چې پښتون مسلمان شوی یم زه بیا حیوان یم په څلورې نه په دوو روان یم په پښو به نه یم روان زه بیا په لاسو روان یم زه دا منم چې هم پښتون او هم افغان پاتې یم خو له آدمه تر دې دمه مسلمان پاتې یم زه او زما اهل و عیال دې ترې بار بار قربان شي د محمد تر دین دی مور او زما پلار قربان شي زه او زما اهل و عیال دې ترې بار بار قربان شي د محمد تر دین دی مور او زما پلار قربان شي دا اړوی ما په بل مخ سټه په سټه ښه ده مسلماني مې لوڅوی ما داسې پټه ښه ده اوس تر پخوا راکمه شوې ده الله دې خیر کړي مسلماني اوس شکل شوې ده الله دې خیر کړي اوس تر پخوا راکمه شوې ده الله دې خیر کړي مسلماني اوس شکل شوې ده الله دې خیر کړي هغه ویل چې تر عمره دې اعتبار خراب شو خو چې په پیر دې سویری وکړو نو کار خراب شو هغه ویل چې تر عمره دې اعتبار خراب شو خو چې په پیر دې سویری وکړلو نو کار خراب شو چې سویری نه لري عنقا ستوری قمر کیدی شي دا مرتبه بلا تشبیه د پیغمبر کیدی شي د پیړو راسې له شیدو سره اوبه ګډېږي مړو په هر یوه خبره خو سترګې نه پټېږي څو ځلې راته وویل چې قسم وکړه نور بس دی څو ځلې راته وویل چې قسم وکړه نور بس دی دې ځان مې راته وویل د ځان غم وکړه نور بس دی له خپل ځان نه ورپټ شم لکه شمه ویلې کېږم باور وکړه کابله چې اوس هم پلټل کېږم څو ځلې راته وویل چې قسم وکړه نور بس دی دې ځان مې راته وویل د ځان غم وکړه نور بس دی له خپل ځان نه ورپټ شم لکه شمه ویلې کېږم باور وکړه کابله چې اوس هم پلټل کېږم د خپل سویرې ته وایم چې مه راپسې ځغله چې اوس هم باوري نه شم کابله نو بیا کله د خپل سویرې ته وایم چې مه راپسې ځغله چې اوس هم باوري نه شم کابله نو بیا کله لکه کابل سوری سوری که پر دا زړه نه ومه که په کمبله کې ومړ هغه به زه نه ومه لکه کابل سوری سوری که پر دا زړه نه ومه که په کمبله کې ومړ هغه به زه نه ومه که وین لرلی وم نه هر څوک دې راځي لورې ته 2 متره زیره د تیرې په سر داخل لورې ته زما کابل خوښ دی خو دوی به له کابله خوښ دي زما دا پټ مسلمانان د زړه له تله خوښ دي یو په خپل وخت علامه اقبال پټ مسلمان مړ شو بل لوی افغان لوی سید جمال پټ مسلمان مړ شو د وخت ثالث عبدالرحمن درته یو وخت خایم پټ امپراتور پټ مسلمان درته یو وخت خایم چا په غزل چا په لنډیو باندې ولیکل شي چا په غزل چا په لنډیو باندې ولیکل شي تاریخ د ځینو پر تندیو باندې ولیکل شي که بغاوت یې نه ګڼئ د دې رژیم په اړوند ویل خو همدومره یې چې وشول د تعلیم په اړوند که بغاوت یې نه ګڼئ د دې رژیم په اړوند ویل خو همدومره یې چې وشول د تعلیم په اړوند په دې ردیف په دې کافیه باندې نور نه غږېږم زه په تعلیم او تربیه باندې نور نه غږېږم د موسیقۍ او وطنونو دود پر ځای پرېږدئ مکتب بیرغ او د ملي سرود پر ځای پرېږدئ سبا به یې ومنئ سبا به یې ومنئ سبا به یې ومنئ خو زور به مو په لاس کې نه وي بلې وړتیا سبا به یې ومنئ خو زور به مو په لاس کې نه وي تنبل به وي در سره شور به مو په لاس کې نه وي که مو پرېدا پروړه غوبل کړه له ما پزه پرې کوي بې له کابله که مو شل کړه له ما پزه پرې کوي که مو پرېدا پروړه غوبل کړه له ما پزه پرې کوي بې له کابله که مو شل کړه له ما پزه پرې کوي د خپل سر خیر غواړم بیا وایم چې دلته راشه د وخت امیر المؤمنین صاحب کابل ته راشه د خپل سر خیر غواړم بیا وایم چې دلته راشه د وخت امیر المؤمنین صاحب کابل ته راشه ښه مومندۍ لونګۍ په سر کا کلندر کېنه ښه مومندۍ لونګۍ په سر کا کلندر کېنه د خپل بیرغ تر سیوري لاندې لکه نر کېنه مرګ په پوره دی یو ثانیه به پکې نور رانشي مرګ په پوره دی یو ثانیه به پکې نور رانشي هغه متل دی د ګور شپه به مو په کور رانشي ممکنه نه ده
چې په شا دې څوک غر وګرځوي خو د تاریخ د ژرندې څرخ په مو سر وګرځوي. لویه جرګه را وغواړئ، یو پلټنه وکئ، که حکومت کوئ له خلکو نه پوښتنه وکئ. ممکنه نه ده چې په شا دې څوک غر وګرځوي خو د تاریخ د ژرندې څرخ په مو سر وګرځوي. لویه جرګه را وغواړئ، یو پلټنه وکئ، که حکومت کوئ له خلکو نه پوښتنه وکئ. تر شا لښکر نه ګرځوي خو له خپل ځان ډېر وي. باز که دښمن دی خو د باز هم دښمنان ډېر وي. شپون کرامه ساتي خو ځان هم پر امو ساتي. شپون کرامه ساتي خو ځان هم پر امو ساتي. دې کې لیوان ګډ دي رمه دې له هغو ساتي. تعجب نه ده چې د ویښې مور نغلا کېږي. دا ناول و نه آخر داسې به بیا کېږي. بس د زړه صبر درته غواړو قدردان یابئ. بل وین لړلی غېږ ته دراوړو ناندان یابئ. د پښتونخوا زلمیا تا تر کوم عنوان لاندې، د پښتونخوا زلمیا تا تر کوم عنوان لاندې پر لا پسې مو تاوان وکړ. د تاوان لاندې ما که بل ووژلو یا مې ځان وژنه وکړه، ما خو د دین خاورې او ژبې نه ساتنه وکړه. ها د بابړ شهیدانو که پرون شهید دی، که د لاریون که د زندان دی، که څوک نن شهید دی، واویا کاله کې مو خپلې ککرۍ ماتې کړې. واویا کاله کې مو خپلې ککرۍ ماتې کړې. څلوېښت کاله کې مونږ دوه امپراتورۍ ماتې کړې. نه دم تعویض و نه زیارت و نه مدد ماتې کړې. تا تشدد و که عدم تشدد ماتې کړې. نه دم تعویض و نه زیارت و نه مدد ماتې کړې. دا تشدد و که عدم تشدد ماتې کړې. څېړونکي وایي چې یا نیم یا مکمل روان شوی 200 کاله کې 90 ځلې کابل روان شوی. څېړونکي وایي چې یا نیم یا مکمل روان شوی 200 کاله کې 90 ځلې کابل روان شوی. سړک، ښوونځی، برېښنا، روغتون له استقلال نه قربان. لاک غلامان د اکبر خان د تورې او ډال نه قربان. نور د عدم تشدد دا لیبرارۍ ورانې کوي، ټوپک ته لاس کوي. د دښمن دا ککرۍ ورانې کوي، ټوپک ته لاس کوي. تپایزې د پښتونخوا زلمیا تا تر کوم عنوان لاندې پر لا پسې مو تاوان وکړ. د تاوان لاندې ما که بل ووژلو یا مو ځان وژنه وکړه. مونږ خو د دین خاورې او ژبې نه ساتنه وکړه. ها د بابړ شهیدانو که پرون شهید دی، که د لاریون که د زندان دی، که څوک نن شهید دی. واویا کاله کې مو خپلې ککرۍ ماتې کړې. 40 کاله کې مونږ دوه امپراتورۍ ماتې کړې. نه دم تعویض و نه زیارت و نه مدد ماتې کړې. دا تشدد و که عدم تشدد ماتې کړې. څېړونکي وایي چې یا نیم یا مکمل روان شوی 200 کاله کې 90 ځلې کابل روان شوی. سړک، ښوونځی، برېښنا، روغتون له استقلال نه قربان. لاک غلامان د اکبر خان د تورې او ډال نه قربان. نور د عدم تشدد دا لیبرارۍ ورانې کوي، ټوپک ته لاس کوي. د دښمن دا ککرۍ ورانې کوي، ټوپک ته لاس کوي. تپایزې یوه بلاوې درته دوه شه، یوه بلاوې درته دوه شه. د میګتون په کور دی شپه شه، زاړه زخمونه دې تازه شه. غزنه اسپه دې ړنده شه. څومره په تېښته دي خپل مرګ ته رسوي، څومره په تېښته دې خپل مرګ ته رسوي. غم که د لوی وي که د وړکي، غم که د لوی وي که د وړکي، هېواده غم به دې ما زوړ کي. ما به په خپل سر باندې موړ کی. رامداد دی دا وارې خدای جوړ کی. که دوباره په پتې جنګ ومړ دې شي، که دوباره په پتې جنګ ومړ دې شي. جماعت ډیلای پل دې سکر وي، جماعت ډیلای پل دې سکر وي. تخت د کابل خار پېښور وي، ترڅنګ د ستر خوشحال شاعر وي. سیدال ناصر د سر لښکر وي. تر اصفهانه به بیا وکړم غورځنګونه، تر اصفهانه به بیا وکړم غورځنګونه. ډېره ډېره مننه. خیر وشي.